غم می د زړه یار دی او ستا درد می د سینې یار دی خو دا غربت مې هم د ډېرې زمانې یار دی سحر د چرسو ډک سرینګټ او ماښام د بنګو خنډول دا یو مې د ورځې دی او دا بل مې د شپې یار دی تاسو خفه کېږئ ما زه ورسره ټوکې کوم ستاسو به ایمان وي خو زما د میخانې یار دی لقمان ګلزار ملګری راغلی دغه ته خواست کومه چې راشي لقمان ګلزار ډېره مننه دا کوم د ټولو چې کوم کسان دې پروګرام نه راغلي دي او زموږ چې کوم مشران کور ته ناست دي یو شی وم چې لپې لپې وینې دي د زړه سکما لپې لپې وینې دي د زړه سکما ستا په جدایۍ کې به نوزه سکما شیخه تناسوار د شونډو لاندې کا زه خو د سجو بنګو بس کما لپې لپې وینې دي د زړه سکما ستا په جدایۍ کې به نوزه سکما شیخه تناسوار د شونډو لاندې کا زه خو د سجو بنګو بس کما پخلی وای چې زما خو پتللو باندې نه ځي پخلی وای چې زما خو پتللو باندې نه ځي پیریان د محبت رانه وهلو باندې نه ځي اوس خلک هوښیار شوي په پخو لارو مزل کړي اوس بام طریقه مکړي څوک په پولو باندې نه ځي اوس خلک هوښیار شوي په پخو لارو مزل کړي اوس بام طریقه مکړي څوک په پولو باندې نه ځي مولا په میکده کې داسې ووي توبه وکړه ناصحه ایمان جانه تش پسکلو باندې نه ځي او یو وړوکی غوندې نظم وایم دا چې ژوند پکې په دار ده دا چې هر طرف ته اور ده هم په سرو وینو کې سور شو که جومات دی او که کور دی خلک امن پسې جاړي بس دوا کې خدای نه غواړي نور د مینې یو ننګ نه دي بدامنۍ کې ستنګ نه دي هر سړی ځان له جدا دی هر سړی ځان له لګیا دی خور د خور سره په شر ده رور د رور سره په شر دی هر سړی په خپلو مټو لګېدلی په خپل سر دی هر سړی په خپلو مټو لګېدلی په خپل سر دی زه حیران حیران روان یم د دنیا خلکو ته ګورم هر سړی د ځانو ډک دی د هر چا سترګو ته ګورم د باچا سترګو ته ګورم د ملا سترګو ته ګورم زه د خپلو خویندو میندو ناشنا سترګو ته ګورم راشه وګوره دمه ستا بچو نه ماران جوړ شو راشه وګوره دمه ستا بچو نه ماران جوړ شو هر بازار د وینو تږی زوی د پلار د وینو تږی هر بازار د وینو تږی زوی د پلار د وینو تږی میرویس خانه راشه غوږ شه خوشحال خانه راشه غوږ شه میرویس خانه راشه غوږ شه خوشحال خانه راشه غوږ شه دې کیسې ته مې لږ کښېنه دې کیسې ته مې لږ غوږ شه محبت کول ډېر ګران دي نفرتونه خار ځان دي محبت کول ډېر ګران دي نفرتونه خار ځان دي ستا د کام بچي رسوا شو هر مقام باندې تباه شو په څلور ګزه پټي هم دلته لس مرګونه کېږي تاسو دې نه ناخبر یې دې کیسې نه ناخبر وئ باچا خانه بس که راشه میرویس خانه بس که راشه خوشحال خانه بس که راشه ټول تمام د غلام شوی ستاسو ګام د غلام شوی ټول تمام د غلام شوی ستاسو ګام د غلام شوی بې وفا شو بې وادي شو پښتانه هم بې پښتو شو زه د چا نه ګیله وکړم زما خپل رور بدل شوی زه د چا نه ګیله وکړم زما خپل رور بدل شوی هم مې خویندې بې پردې شوې عزتونه یې نیلام شو هم واړه بچي مو ګوره د هوس تشدد ښکار شو هم واړه بچي مو ګوره د هوس تشدد ښکار شو زه د چا پوښتنه وکړم زه د چا مرۍ ته لاس کړم زه د چا پوښتنه وکړم زه د چا مرۍ ته لاس کړم مشران عمرانه لاړل غلیمان مو هم قتلېږي په سکولو او مدرسو کې ماشومان مو هم قتلېږي په سکولو او مدرسو کې ماشومان مو هم قتلېږي دا زموږ دي عملونه دا چې مونږ پې کړېږو هم خندا وي خوشحالۍ وي پخوا مینې ورورولۍ وي نو نیتونه یې صفا او مشرور په شان د پلارو نه به جنګ نه به اغیارو پخواني خلک هوښیار وو هر یو کار کې یې شر وو هر یو کار یې وي د مینې پخوا ځکه خوشحالۍ وي پخوا ځکه عمر ډېر وو پخوا ډېره خوشحالۍ وي پخوا ځکه مینه ډېره ځای چې نیت پاک وو ملګرو ځای چې بدو ته دیوال شو ځای چې ژوند ځان له رڼا کړو ځای چې خپل پردی رضا کړو یو وجود شو او یو ځان شو لر او بر چې یو افغان شو ځای چې وروڼه شو یاران شو او د یو بل نه قربان شو په دې واړه دنیاګۍ کې ای لقمانه مونږ به ګران شو ملار د خوشحال خان شو فلسفه د بادشاه خان وي لکه ستوري به ځلېږو مونږ به هله کامیابېږو د غیر خوله کې سمت نشته د پښتون د سوچت نشته دی چې یو شو پښتون کامه اتفاق کې برکت وي دا بدرنګ د منځه لرکو دغه جنګ د منځه لرکو د پښتون په ګل درو کې سره ګلونه به زرغون شي د بیا ګور امن څنګه چې په دې لورې سفر کړي ډېره مننه